د افضل کلیک یوټیوب چینل درنو مینوالو په سلامونو درته ښه راغلاست وایم د داسې هم شته خپرونې پنځمه برخه مستاسو لپاره چمتو کړي په دې ویډیو کې مستاسو لپاره د نړۍ جالب موضوعات راټول کړي هیله ده چې ویډیو تر اخره وګورئ او له موضوعاتو یې خوند واخلئ خو مخکې له دې چې موږ ویډیو پیل کړو که تاسو زما یوټیوب چینل ته نوي راغلي وئ او غواړئ دې ته ورته خوندورې ویډیوګانې ترلاسه کړئ نو د دې لپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ ترڅو زما هره نوې ویډیو په وخت ترلاسه کړئ په چین کې د کرونا ناروغانو لپاره روبوټي ډاکټر جوړ شو د چین د پوهنتون څېړونکو داسې یو روبوټ جوړ کړی چې د کرونا ناروغانو درملنه کوي او له ډاکټرانو سره مرسته کوي ترڅو په کرونا وایروس باندې د ککړ ناروغانو لخوا ورته وایروس ونه رسیږي او دوی پرې ککړ نشي د بهرنیو رسنیو راپورونو په وینا د چینایي څېړونکو لخوا جوړ شوی دغه ځیرک روبوټ چې د الټراساونډ وړتیا لري او کولی شي د ناروغانو لخوا وتونکي اوازونه اوري او په دې ډول د ناروغانو تشخیص کوي په عام ډول دغه کارونه د ډاکټرانو لخوا ترسره کیږي خو دا روبوټ داسې کمرې لري چې ډاکټران کولی شي په بله کوټه کې کینی او د سکرین له لارې د روبوټ چارې وڅیړي هغه ونه چې 40 ډوله میوه نیسي یو امریکایي بزګر د نیویارک پوهنتون استاد ساموان ویکن داسې یو ډول ونه کرلی ده چې شاوخوا 40 ډوله میوې نیسي هغه خپله دغه نوي او د بېلابېلو میوونکي ونه د سویس په داووس کې د نړیوال اقتصاد په انجمن کې خلکو ته ور وښودله د یو تلویزیوني شبکې د راپور په وینا ساموان ویکن خپله دغه نوي ونه په امریکا کې کشف کړې ده او اوس په دې هڅه کې دی چې دا ډول ونې په سویس کې هم وکري سام وایي چې یادونه 40 ډوله میوې تولیدوي چې اوبالو، زردالو، الوچې او د بادامو بېلابېل ډولونه پکې شامل دي زه اوس هم په سویس کې د داسې ونې د کرلو باندې بوخت یم او زرغونولو په هڅه کې یم چې 40 ډوله میوې ونیسي جالبه تېروتنه په کارت کې سړي ته د سپي انځور لګول شوی په هند کې یو اوسیدونکو ته د هغه د رایې ورکولو په کارت کې د سپي انځور لګول شوی دی چې خلک یې حیرانه کړي دي د هندي رسنیو د راپورونو په وینا د رایې اچونې په کارت کې د سپي انځور لګېدلو پیښه د هند په بنګال ایالت کې راپېښه شوې ده چې د مرشد آباد د رامنګر اوسیدونکي سونیل کرماکر سره شوې ده د انډیا ټوډے ویبپاڼې د راپور په وینا سونیل کرماکر چې کله خپل د رایې اچونې کارت ترلاسه کړ هغه ډېر زیات حیرانه شو ځکه چې د هغه د انځور پر ځای په کارت کې د سپي انځور لګېدلی و یوې مېرمنې 2 کاله پلاستیکي ګل اوبه کاوه د عجایب په نړۍ کې کله کله داسې هم کیږي چې تاسې په حیرانه کړي او څه چې لولی باور مور باندې رانه شي د امریکا د متحده ایالاتو په کالیفورنیا کې اوسیدونکي یوې مېرمنې 2 کاله پلاستیکي یا مصنوعي ګل اوبه کړی د 2 کاله کېږي چې په دې هیڅ نه پوهېده چې دا ګل مصنوعي دی یا پلاستیکي بالاخره د 2 کلونو وروسته په دې پوه شوه چې دا ګل یې هسې بې ځایه اوبه کړی ځکه دا پلاستیکي ګل دی او اوبو ته اړتیا نه لري چینایان د کرونا وایروس له کبله د لاسونو پر ځای په پښو ستړي مشی کوي کرونا وایروس د چینایانو ژوند څه بل شان کړی دی هلته اوس خلکو په ټولنیزو اړیکو کې پوره بدلون راوستی دی اوس چینایان د یاد ګوښونکي او د انسان د عظمت د زوال راوړونکي وایروس له کبله خلک د لاسونو او غاړې ورکولو پر ځای د پښو څوکې سره لګوي او په دې ډول یو له بل سره ستړي مشی کوي په ټولنیزو ویبپاڼو ټویټر کې د چینایانو ګڼې ویډیوګانې مخته راغلي دي چې پکې ښکاري چې چینایان له یو بل سره د لیدو پر مهال د غاړې ورکولو او پر لاس ستړي مشی کولو پر ځای له یو بل سره د پښو څوکې لګوي او له یو بل سره تقریبا په 1 متر واټن کې خبرې کوي څلور هغه حیوانات چې وینه یې سور رنګ نه لري کیدای شي تاسو د ښوونځي د بیولوژي په مضامینو کې لوستي وي چې د حیواناتو وینه 2 ډوله ده یو ډول هغه وینه ده چې حجرې یې سپین کرویات او سره کرویات لري او یو ډول هغه چې مایع او د پلازما په نوم سره یادېږي خو دغه فرمول په ټولو حیواناتو باندې نه تطبیقېږي ځکه چې ځینې داسې حیوانات هم شته دي چې وینه یې له دغه 2 ډولونو سره توپیر لري دلته څلور هغه حیوانات در پیژندل کېږي چې وینه یې تر نورو حیواناتو مختلف جوړښت لري او سور رنګ نه لري لومړی ډول یې ستره زرغونه سمسیره ده دوهم ډول یې تمساح ډوله کابان دي دریم ډول یې اکټوپسونه او څلورم ډول یې هم چنجپول یا خرچنګونه دي